بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. نن به ان شاء الله مونږ د 9th بایولوژي په بل ټاپک باندې خبرې کوو. په تیر ټاپک کې مونږ انټروډکشن ټو بایولوژي باندې خبره کړو. نن مونږ په بل ټاپک کې خبرې کوو، میجر ډیویژن اف بایولوژي او بیا سب برانچز اف بایولوژي. ګوره مونږ بایولوژي پیژندل، بایولوژي د ساينس د څه برانچ چې په دې کې مونږ ټوټل چې په دې کې څومره ژوندي شیان دي، لیوینګ ارګانیزم دي، دا غي سټډي به کوو. نو بیا بایولوژي خو په خپل یو غټ سبجیکټ، یو غټ علم دی، یو غټ سمندر دی. نو دا بیا ساينټیست خپل اسانتیا لپاره په مزید وړو ګروپونو کې تقسیم دی دا بایولوژي. نو اوله دیو د بایولوژي مطلب په درې غټو میجر ګروپونو کې تقسیم دی. غټ درې ګروپونه دي. هغه ګروپونو کې زموږ یو غرنه دی باټني، بل زوالوجي او بل مایکروبایولوژي. سپوز دا زموږ دا یو ونه ټری لایک سټرکچر جوړ کړی دی، دا زموږ ونه ده، ټیک ده، دا بایولوژي ده. کلیر؟ دې بایولوژي پسې بیا بار دا شاخونه دي، د ونه پسې شاخونه یې کړه. نو فرض کړه دا زموږ د بایولوژي سټیم دی، مین تنه مثال. نو دا درې غټ برانچونه دي، د دې ونې درې غټ برانچونه دي. یو دی دا باټني او بل زموږ سره زوالوجي او بل دی مایکروبایولوژي. دلته وګورئ په باټني کې به موږ د پلانټ سټډي کوو. په دنیا کې چې څومره بوټي دي هغه به ټوټل موږ په دې باټني کې سټډي کوو. نو باټني ډیفینیشن دا دی چې د سټډي اف آل پلانټس از کالډ باټني. د دې نه علاوه بیا زموږ سره بل شاخ کې موږ انیمل سټډي کوو. نو دې ته موږ زوالوجي وایو. اول پسې دی مایکروبایولوژي. دلته کې د مایکرو معنا ده چوټه اور کوټه، او بایولوژي ته وایي. نو په مایکروبایولوژي کې به موږ مایکرو ارګانیزم سټډي کوو. اوس مایکرو خو چوټه ته وایي، ارګانیزم جاندار ته وایي. نو مایکرو ارګانیزم مطلب هغه جاندار چې هغه موږ ته په دې اسې سترګې په نظر نه راځي. نیکډ آی مطلب اسې سترګه، مطلب دې جاندارو ته لیدو لپاره به مایکروسکوپ استعمالیږي، لکه بکټیریا، وایرس، مختلف پنجای وغیره. دا موږ ته اسې په نظر نه راځي. نو دا خو زموږ د بایولوژي میجر ډیویژن اف بایولوژي. لکه یو باټني دی، زوالوجي دی او مایکروبایولوژي. باټني کې ټوټل بوټي په سټډي کوو، زوالوجي کې په ټوټل انیمل، او په مایکروبایولوژي کې په ټوټل مایکرو ارګانیزم سټډي کوو. د دې نه بعد اوس موږ سره دا مین مطلب بایولوژي وایي د درې غټ برانچونه شو. اوس په دې برانچونو پسې مزید ما بره واړه نور برانچونه جوړ کړي، لکه ونه کې تنه پسې درې شاخونه، او په دې درې شاخونو پسې بیا مزید نور شاخونه دي. مطلب دا بایولوژي بیا زموږ سره نور واړه شاخونه دي، ته موږ سب برانچز اف بایولوژي ویل شو. په دې سب برانچز اف بایولوژي کې ما دلته اصول لیکل دي، باقي پاتې ابه کې خیر لیکو. په دې کې زموږ سره اولنې دی مارفالوژي. مارفالوژي د ډیفینیشن ته وګورئ، د سټډي اف سټرکچر اینڈ شیپ اف ارګانیزم. ګوره دلته کې جاندار چې موږ ته په ظاهر څنګه ښکاري، لکه فرض کړه چې دا بوټی دی، کلیر، او یا دا زموږ سره یو انسان دی، صحیح ده. د دې انسان او د دې بوټي چې تا په ظاهر دا څنګه ښکاري، دس از کالډ مارفالوژي. دلته اوس یوه خبره واورئ، دلته کې دا سټرکچر نه دی. سټرکچر به په بایولوژي کې موږ څه ته اشاره کوو؟ پارټ اف باډي. پارټ اف باډي لکه زموږ چې د جسم کومه پارټس دي حصې دي، دغو ته اشاره ده. لکه فرض کړه زموږ سترګه، دس از سټرکچر. دا غوږ، پوزه، ژبه، دا سټرکچرز دي. په بایولوژي کې سټرکچر مطلب پارټ اف باډي ته اشاره ده. نو په دې کې به موږ څه سټډي کوو؟ په مارفالوژي کې. په مارفالوژي کې د سټډي اف سټرکچر مطلب دی جاندار چې په ظاهر کوم پارټس ته ښکاري هغه به سټډي کوو. اینډ شیپ اف ارګانیزم، او دا جاندار په څه شکل کې جوړ دی. نو اوس د انسان څنګه شکل دی او د دې بوټي څنګه شکل دی. داسې ډېر شی مایکرو ارګانیزم دي، د هغو مختلف شکلونه وي، څوک ګول وي، څوک راډ لایقي، ټیک ده، څوک سپرینګ لایقي، ډفرنٹ مطلب د هغو په ظاهر چې کوم شیپ وي او سټرکچر هم پارټس اف باډي ته وایو. مارفالوژي ساده خبره ده چې په دې کې به موږ جاندار په ظاهر سټډي کوو، هغې په ظاهر چې کوم پارټس اف باډي ښکاري هغه ګورو، سټډي کوو. او د دې نه علاوه د دې چې شکل څنګه دی، شیپ په څه طریقه جوړ دی، دس از کالډ مارفالوژي. په دې پسې بل اناټمي دی. اوس اناټمي دلته کې د مارفالوژي تقریبا اپوزټ غوندې راځي. ګورې د سټډي اف انټرنل سټرکچر اف ارګانیزم. لکه اوس د ارګانیزم د انسان دی، په دې انسان کې دنده، په دې جسم کې ډېر شي ارګن دي، په دې سینه کې، په دې خېټه کې، کوپړۍ کې دماغ دی، په دې خېټه کې مطلب کولمې، میده وغیره، او په دې سینه کې زړه پیپړۍ. نو دا انټرنل سټرکچر دی زموږ په جسم کې، دا دندني سټرکچر دی. نو د جسم کې دنده چې کوم ارګن دی، د هغې چې کله موږ سټډي کوو هغه موږ په اناټمي کوو. نو د اناټمي مطلب دا شو چې په دې پسې موږ د دې ارګانیزم چیر پاړ کوو، کټ کوو به، چې کټ کوو کول هغه به یو ارګن به ترې راوباسو. نو که داسې سټډي کوي بیا ارګن کټ کې، خو بهرحال دې ته موږ اناټمي وایو. نو دغه ډیفینیشن د سټډي اف انټرنل سټرکچرز اف ارګانیزم. نو سټرکچر پکې دلته هم راغی.
دلته کې سټرکچر اصل کې موږ په مارفالوجي کې بیرونی سټرکچر ته اشاره ده او په اناټمي کې مطلب سټرکچر انټرنل سټرکچر ته اشاره ده. دلته کې پس بیا بل دی هیسټالوجي. هیسټالوجي ډیفینیشن ته وګورئ د مایکروسکوپیک سټډي اف پلانټ اینڈ انیمل ټیشو. اوس ټیشو څه شی دی؟ ډېر شی یو شان خولي چې راجم شي، لکه سپوز دا زموږ یوه خوليه ده، داسې اوسه دا بله خوليه ده، دا صحیح ده. نو دې خولې زموږ سره یو ګروپ جوړ کړلی، دې ګروپ ته موږ څه وایو؟ ټیشو ته وایو. نو دا ټیشو موږ ته هسې په سترګه نظر نه راځي، مطلب د دې ټیشو به موږ په مایکروسکوپ باندې سټډي کوو. نو دا ټیشو زموږ سره د پلانټ هم کیدی شي، کلیر ده، او د ځناورو. ګورئ د مایکروسکوپیک سټډي اف پلانټ اینډ انیمل ټیشو از کالډ هیسټالوجي. نو په هیسټالوجي کې به موږ ټوټل د ځناورو د بوټي چې څومره ټیشوز دي دا به پکې سټډي کوو. د دې نه بعد بیا زموږ سره دی فزیالوجي. فزیالوجي ډیفینیشن ته وګوره د سټډي اف فنکشنز اف ډیفرنٹ پارټس اف ارګانیزم. لکه دا ارګانیزم دی، انسان دی، د ده په جسم کې بار په ښکاره هم څه ایسي دي او څه دندې ایسي دي، د دې څو کارونه څه دي، مطلب د دې پارټ څه کار دی. اوس د سترګې څه کار دی، د زړه څه کار دی، د پیپړو څه کار دی، د انټسټاین څه کار دی، ډیفرنٹ ارګن دي. داسې دا بوټی دی، په دې بوټي کې زیله ده، د زیلې څه کار دی، د پاڼې څه کار دی، د ګل څه کار دی. دا ټولې خبرې به مونږ فزیالوجي کې سټډي کوو. فزیالوجي کې مطلب د جاندار د پارټس ډیفرنٹ کارونه به سټډي کوم. بیا پسې دی ایمبریالوجي. ایمبریالوجي د سټډي اف ایمبریو. اوس ایمبریو څه ته وایي؟ ایمبریو دې ته وایي لکه فرض کا زموږ سره یو د میل سپامي، ټیک ده، یو د فیمیل انډی، دا چې کله میلاو شي دیو زایګوټ جوړږي، او په دې زایګوټ کې رو ډیولپمنټ راځي او دا څه جوړږي؟ دا ایمبریو جوړږي. لنډه خبره دا ده چې میل او فیمیل ایګ او سپم میلاو شو، دیو چې کله زایګوټ جوړ کو، د دې زایګوټ نه واخله د بچي کمپلیټ جوړېدو پورې د مور په خېټه کې دا څومره سټډي چې دا دې ته موږ ایمبریالوجي وایو. مطلب دلته کې چې اوس دا سپم او دا انډه میلاو شو که نه، په دې انډه کې بیا ورو ورو سیل ډیویژن کېږي او مختلف آرګنې جوړېږي او ورو ورو دا انسان جوړېږي. ګوره ایمبریوز یوازې د انسان خبره نه، ایمبریوز انسان کې دی کوم ارګانیزم چې مطلب سیکشوال ریپروډکشن کولی شي هغو کې ایمبریو جوړېږي. نو د ایمبریو سټډي ته موږ ایمبریالوجي وایو. جاندار دی، د هغو میل فیمیل میلاو شو، ایک سپم میلاو شو، زایګوټ نه بعد د کمپلیټ ماشوم پیدا کېدو پورې چې کومه سټډي ده دې ته موږ ایمبریالوجي وایو. مطلب د ماشوم څنګه جوړېږي، اوله پکې څه جوړېږي، بیا څه جوړېږي، بیا څه جوړېږي، او په اخر کې چې کمپلیټ شي دا ټوټل خبرې به په ایمبریالوجي کې کېږي. بیا پسې دی بل ټیکسانومي. ټیکسانومي ډیفینیشن دا دی د سټډي اف نیمینګ اینډ کلاسیفیکیشن اف ارګانیزم. ګوره دلته اوس وګورئ فرض کا دا زموږ سره دنیا ده، نو په دې دنیا کې زموږ سره ډېر شي ارګانیزم دي، ټیک ده، څه بوټي دي، څه ځناور دي، او څه مایکرو ارګانیزم دي. نو دې جاندارو له مطلب موږ به د دې به کلاسیفیکیشن کوو. کلاسیفیکیشن مطلب دا چې دا موږ په ګروپونو کې تقسیموو. د دې زه تاسو له یو شارټ مثال در کوم چې تاسو په دې کلاسیفیکیشن باندې خبر پوه شئ. لکه سپوز دا زموږ سکول دی، ټیک ده، او دا د دې سکول کمرې دي، صحیح ده، او دا زموږ سره ګراوند دی. لکه فرض که ریسس شوی دا ټول واړه دې ګراوند ته راوځي، ټول ماشومان د فرست نه واله د فرست یا سیکنډ ایره پورې ماشومان، او دلته کې د بهر نه چېرته میلمه راشي یا د ایجوکیشن محکمې نه چېرته یو کس راشي او دلته دی راشي د دې هر یو نه تپوس کوي. نو آی ډونټ نو که دا چېرته د 15-20 کسانو نه نوم تپوس وکړي او د کلاس تپوس وکړي، د زګي تپوس وکړي، دا ډېره ګرانه ده. نو په ځای د دې چې دا ریسس بند شي او دا سړی راشي په دې سکول کې ګرځي او کمره ګوري چې یاره دا خو د فرست کمره ده، دا د سیکنډ نه ده، ترډ ده، داسې پسې مخکې ځه، نو دته بیا ډېره زیاته اسانه شو. نو کلاسیفیکیشن موږ دې لپاره هم کوو، ساینټیسټ کلاسیفیکیشن دې لپاره کړی دی چې جاندار په اسانه سټډي کړي. او د کلاسیفیکیشن سره سره بیا دوی له مطلب خاص نومونه هم ورکړي، ساینټیفیک نومونه ورله ورکړي. و ساینټیفیک نومونه په دې لپاره پکار دی لکه فرض که اوس لوکل زموږ په پاکستان کې په دې علاقه کې سپی ډاګ، موږ ورته سپی وایو، په بل ځای کې ورته ډاګ وایي، په بل ملک کې به ورته بل څه شی وایي، ټیک ده، په اردو کې ورته کتا وایي. نو دوی له داسې ساینسي نوم پکار دی چې ساینټیفیک یا ساینټیسټ مطلب هغه به یو نوم باندې پېژني. نو ټولو جاندارو له مطلب خپل ښکلی ساینسي نوم او د هغو کلاسیفیکیشن ګروپ بندي کول. د دې نه بعد بیا زموږ سره دی سیل بایولوژي. سیل بایولوژي د سټډي اف سیلز، ډیفرنٹ خولۍ دي په جاندارو کې، اینډ دیئر ارګنیل. لکه فرض که دا زموږ سره خولۍ شوه، په دې خولۍ کې زموږ سره دا نیوکلس دی، نو د دې خولۍ سټډي کمپلیټ خولۍ سره سټډي ده، او په دې کې چې کوم دا بیا ډیفرنٹ ارګنیل دي لکه نیوکلس، مایټوکانډریا، پلاسټیډ، کلوروفیل وغیره ډېر شی دي که نه، د دې سټډي به مونږ کوو. نو دا چې مونږ د لنډه دا خولۍ چې A to Z څومره سټډي ده هغه مونږ په سیل بایولوژي کې، او دې سیل بایولوژي ته مونږ بل نوم ویلی شو سایټالوژي.
سایټالوجي اوس د ام سی کیوز لپاره یا ساتئ. اوس بل زموږ سره دی پیلنټالوجي. پیلنټالوجي څه شی دی؟ د سټډي اف فوسیلز اف فاسټ ارګانیزم. فاسټ ارګانیزم څه ته وایي؟ فاسټ ارګانیزم هغه ته وایي لکه فرض کړه زموږ دنیا ده، په دې دنیا کې داسې جاندار مخکې وو چې د هغو نسل اوس نشته هغه جاندار مکمل ختم شوی دی. لکه مثلا ډاینوسارس ځناورو کې دا مخکې اوس نشته. نو د دغه فاسټ ارګانیزم کم جاندار چې مخکې اوس نشته، د هغو نسل له سره نشته، د هغو بس نښې پاتې، ټیک ده، هډوکي به پاتې یا څه شی به پاتې که نه. نو دغه شي ته موږ څه وایو؟ دغې ته موږ وایو فوزلز. نو د دې فوزل سټډي کولو ته موږ پیلنټالوجي وایو. پیلنټالوجي څه ته وایي؟ د سټډي اف فوسیلز اف فاسټ ارګانیزم. فاسټ ارګانیزم مطلب دنیا په دنیا کې مخکې جاندار و، هغه جاندار نن سبا نشته، د هغو نسل ختم شوی دی. نو د هغو جاندارو بس نښې پاتې، د هغه نښو چې موږ سټډي کوو دغې ته موږ پیلنټالوجي وایو. دلته کې بیا زموږ پیلنټالوجي په دوه قسم باندې دی. لکه سپوز دا دنیا ده، په دې دنیا کې زموږ سره دا فوزلز دی، مطلب د فاسټ ارګانیزم څه نښه پاتې ده. که فرض کړه دا د بوټي وه، دا د بوټي وه، نو دې ته بیا موږ فیلیوباټني وایو، فیلیوباټني. او که فرض کړه دا فوسل زموږ سره د ځناورو، نو دې ته بیا موږ فیلیوزوالوجي ویلی شو. دا خبر اوس یاد ساتئ. د دې نه بعد بیا زموږ سره دی امیونالوجي. امیونالوجي څه شی دی؟ ډیفینیشن ته وګورئ. It deals with the body's system of defense against microorganism. لکه ګوره زموږ دا فرض کړه زموږ جسم دی، نو دا جسم د دې نه چپ چاپېره دلته کې ډېر شی مایکرو ارګانیزم دي. په دې هوا کې دي، په خوراک کې دي، په اوبو کې دي جراثیم ډېر شی مایکرو ارګانیزم، مطلب نقصان دي جراثیم. نو دا جراثیم همیشه کوشش کوي چې دا د جاندار جسم د دنده لاړ شي. کلیر وایرس، بکټیریا، پنجای، پروټوزوا وغیره دا دنده تله غواړي. نو دلته زموږ په دې جسم کې الله پاک یو سیستم ایښودی دی، هغه سیستم ته موږ وایو امیونو سیستم. امیونو سیستم. نو دا امیونو سیستم دا جاندار دنده نه راپرېږدي. خو که فرض کړه دا جاندار دنده رانغلي نو بیا به یې وژني. د امیونو سیستم یا د ډیفینس سیستم د ارګانیزم، هر ارګانیزم څخه خپل ډیفینس سیستم شته چې مطلب هغه مایکرو ارګانیزم دنده نه پرېږدي. نو دغې برانچ د بایولوژي ته موږ امیونالوجي ویلی شو. د دې نه بعد بیا زموږ سره د انټامالوجي. انټامالوجي د سټډي اف انسیکټس. د انسیکټ چې کوم سټډي ده، څومره حشرات چې په دنیا کې دي، د هغې سټډي به موږ د بایولوژي په دې سپیشل برانچ کې کوو، په انټامالوجي کې د انسیکټ د حشراتو سټډي. د دې نه بعد بیا بل دی جینیټکس. جینیټکس څه ته وایي؟ د سټډي اف ټرانسمیشن اف کریکټر فرام پیرنټس ټو آفسپرینګ. ګوره په دې خبره موږ پوهېږو چې لکه د انسانانو نه به د انسانانو بچه پیدا کېږي، او مطلب د مالټو د بوټي نه به د مالټو بوټي پیدا کېږي. دا خو موږ ته پته ده که نه. لکه سپوز دا زموږ سره دوه جاندار دي، میل او فیمیل دي، د دوی مطلب دا کم بچی چې وشو، کلیر. نو د دې مور او پلار په شان دا بچی دی که نه، دا خو حقیقت دی د دوی په شان دي. لکه دلته کې د دې پلار یا د مور دوه سترګې دي، د دوی هم دوه سترګې دي، د دوی دوه خپې دي، د دوی هم دوه خپې دي، د دوی یو زړه دی، د دوی هم یو زړه دی، کلیر. نو دا د مور او پلار نه دا خصوصیت دی بچو ته چې څوک راوړي، او دا خصوصیت څنګه راځي، دا ټولې خبرې به موږ په جینیټکس کې کوو. سیده ساده خبره ده، د مور او پلار نه چې کوم ګورې فرام پیرنټس ټو آفسپرینګ، کریکټر خصوصیت، د خصوصیتو ټرانسمیشن، د دې مور او پلار نه بچو ته خصوصیت راتله، د چا نه؟ د مور او پلار نه بچو ته، دې ته موږ جینیټکس وایو. د دې نه علاوه بل زموږ سره بل برانچ دی د بایولوژي، بایوټیکنالوژي. بایوټیکنالوژي ډیفینیشن ته وګورئ، د سټډي اف یوز اف مایکرو ارګانیزم. دلته اصل ټکی زموږ سره دا مایکرو ارګانیزم دی فار د بینیفټ اف هیومن. دې کې به ساینټسټ داسې چل کوي لکه فرض کړه دا زموږ سره ساینټسټ وي، دا ساینټسټ به زموږ سره مایکرو ارګانیزم استعمال کړي. لکه مایکرو ارګانیزم څو کېدای شي؟ وایرس، بکټیریا، پنجای وغیره. دا مایکرو ارګانیزم به استعمال کړي او دی به د انسان لپاره د انسان لپاره د خیر ښېګڼې څخه کار کوي. لکه زه به درله ساده مثال درکړم، کوم زموږ سره چې شاودې دي، د شاودونه مسته جوړېږي که نه، نو د دې شاودونه نه مسته موږ له څوک جوړوي؟ دا مایکرو ارګانیزم یې جوړوي موږ له، کلیر. نو په دې کې به ساینټسټ بیا چې کوم ماډرن بایوټیکنالوژي نه، ماډرن بایوټیکنالوژي کې ساینټسټ د دې مایکرو ارګانیزم نه ډېر زیات کار اخیستی دی، د دې جراثیمو نه ډېر غټ کار یې اخیستی دی چې انسان نه پرې څه فایدې کارونه وکړي. بایوټیکنالوژي زموږ سره د بایولوژي هغه برانچ دی چې په دې کې به ساینټسټ څوک استعمال کړي؟ دا جراثیم، دا مایکرو ارګانیزم. نو په دې مایکرو ارګانیزم یا په دې جراثیمو به ساینټسټ داسې څه شی جوړ کړي چې هغه شی به د دې انسان د فایدې لپاره استعمالېږي. ما تاسو ته سمپل پخواني چې کوم بایوټیکنالوژي ده، شاوده چې کله مستو ته وړي، ما تاسو ته دا خبره وکړم شاوده مستو ته څوک اړوي؟ مایکرو ارګانیزم، خاص بکټیریا دي، هغه اړوي. د بایوټیکنالوژي نه بعد بیا بل زموږ سره دی انوایرمنټل بایولوژي. د دې د نوم نه پته لګي مطلب د انوایرمنټ سره تعلق لرونکی برانچ دی. It deal with the study of interrelationship of organism. په دې کې اصل ټکی دا دی، لکه زموږ سره چې کوم ماحول دی، په دې ماحول کې
کوم ارګانیزم دی، لکه فرض کړه دا زموږ ماحول دی، یو خاص انوایرمنټ دی. نو په دې کې فرض کړه دا زموږ انسان دی، کلیر دا انسان دی، او دا پکې فرض کړه موږ بوټي دی، او دا فرض کړه هوا ده، یا بهرحال د جاندار خبره کوي، یو جاندار دا بوټی دی، یو دا انسان دی. نو د دې انسان او د دې بوټي په منځ کې کوم خپل ریلیشنشپ دی، دې ته موږ انټر ریلیشنشپ اف ارګانیزم وایو. د دوه ارګانیزم په منځ کې، د دوه شیانو په منځ کې چې کوم تعلق وي، نو د دې بوټو او یا د دې ځناورو، یا د ځناورو په خپل منځ کې، یا د بوټو په خپل منځ کې چې کوم تعلق دی دغه، او بل د دې جاندارو د دې ماحول سره تعلق دی، دې ته موږ انوایرمنټل بایولوژي وایو. لکه فرض کړه دا ماحول دی، په دې ماحول کې د دې بوټي، د دې انسان د دې بوټي سره، یا د دې انسان د غوا سره، یا د دې د سپي سره، یا د دې ډیفرنٹ ارګانیزم چې کوم د دې سره کوم تعلق دی دغه، او بیا د دې ژوندي شیانو د دې نان لیوینګ ماحول سره، لکه هوا سره، د اوبو سره، د خاورې سره، د دې سره د دې څه تعلق دی، دا ټولې خبرې به موږ په انوایرمنټل بایولوژي کې سټډي کوو. دې ته موږ ایکالوژي ویلی شو. انوایرمنټل بایولوژي ته موږ بل نوم ایکالوژي ویلی شو. اسانه خبره ده چې په دې کې به یو ماحول وي، په هغه ماحول کې به جاندار مختلف ارګانیزم وي، لکه یو ارګانیزم دا دی، یو ارګانیزم دا دی. نو دې ارګانیزم په منځ کې هر قسم تعلق دی، که ښه دی که بد دی، هغه څه زموږ څه کار نشته، دا به سټډي کوو. او بیا د دې ارګانیزم د دې نان لیوینګ انوایرمنټ سره چې کوم تعلق دی، دا خبره موږ په انوایرمنټل بایولوژي کې سټډي کوو. د دې نه بعد بیا زموږ سره دی پیراسایټالوژي. نو پیراسایټالوژي وایي د سټډي اف پیراسایټ. پیراسایټ اوس څه ته وایي؟ پیراسایټ زموږ سره هغه جانداري چې هغه به د خپل خوراک د بل جاندار شي حاصلوي. لکه مثلا اوس زموږ سره ماش دی، ماش راشي د انسان وجې د نه خپل خوراک حاصلوي، یا د انسانانو یا د ماشومانو په خېټه کې چې په کولمو کې چې کومه دنده چینجي، هغه چینجي نه د انسان نه خپل خوراک حاصلوي که نه. داسې مختلف پیراسایټس دي. دې پیراسایټس ډېر موږ په پیراسایټالوژي کې کوو. پیراسایټس بیا په زموږ په دوه قسمه باندې دي، یو څه په جسم کې دنده لکه د خېټې چینجي، او یو پیراسایټ د بهر نه خپل خوراک حاصلوي لکه ماش وغیره. نو دا ایکسټرنل او انټرنل پیراسایټ دوه قسمه باندې دي. دې نه بعد بیا زموږ سره سوشل بیهیویر. د سوشل بیهیویر مطلب سوشل بیهیویر، بیهیویر موږ سلوک ته وایو. نو دې کې څه وایي؟ د سټډي اف سوشل بیهیویر اف سم انیملز. ګوره زموږ سره بعضې داسې ځناوري انیملز خبره کوو، ټیک ده، سوشل بیهیویر په انیملز کې، بوټو کې نه. نو دا سوشل بیهیویر په د بعضې ځناورو په منځ کې خپل یو خاص بیهیویر، لکه زه به تاسو سره مثال د انسانانو درکړم. یو کور دی، په یو کور کې مطلب مختلف انسانان دي، د هر انسان خپله ډیوټي ده. څوک ځي مزدورۍ له کمایي کوي، څوک کور ساتي، ټیک ده، څوک د بازار نه سودا راوړي، او څوک په کور کې ماشومان قلاري، ډیفرنټ ذمهواريانې د هر چا. نو دې ته موږ سوشل بیهیویر وایو. دا خو ما تاسو ته د کور خبره ده، وګوره داسې بار بیا په مطلب په کلي محله کې هم د انسانانو یو بل څه خاص بیهیویر، یو خاص تعلق وي، نو دې ته موږ سوشل بیهیویر وایو. دا سوشل بیهیویر مطلب د انسانانو د میږو په منځ کې او د شهد چې کوم مچۍ دي د دې په منځ کې یو خاص بیهیویر، یو خاص تعلق دی، یو بل څه ساتي، او د هر چا په دې دغه سوسایټي کې یا خپل خاص کاري هغه کار به دا کوي. دا خبرې به موږ سوشل بیهیویر کې سټډي کوو. او په اخر کې زموږ اخرنی برانچ کوم دی په سب برانچ اف بایولوژي کې، هغه دی فارماکالوژي. فارماکالوژي ډیفینیشن دی ساینټیفیک سټډي اف ډرګس. څومره ډرګس چې دي، د ډرګس په هره طریقه باندې A to Z ساینټیفیک سټډي ته موږ فارماکالوژي وایو. نو دا زموږ سره نننی ټاپک شو د کلاس 9th د بایولوژي. زه امید کوم تاسو به دې پوه شوي. بیا به خیر ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.